أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين. سورة النور اتلسم سيپارا آيات نمبر 3 يعني دريم. تیر آيات کے اللہ تعالی دا زنا سزا و خدا چې زناکار سړی ته به که واده کړی وي او که ناواده کړی وي سل درې به ورکوی، او دا د دې انتهایی سزا وه، او د رجم سزا د هغو خلقو دپاره ده چې سورت مائده کې راغلې ده: انما جزاء الذین یحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا. چکم خلق لار وهي دخلق پکورونو خيجي أو غلاهم كوي قتلهم كوي بدكاريهم كوي ويولوي مفسدوي. وس يو قانون ذكر كي د مسلمانانو د معاشره د پاره. قانون چې هر څومره سخت شي، د قانون په وجه خلک جرم نه پریوي، چې تر څو پورې په معاشره کې هغه عمل سپک نه ګڼلی کیږي. ما تاسو ته ویلي وو د سړي د قتل څومره لوی جرم دی، قانوناً د دې څومره سخته سزا ده. چا یو سړی مړ که شرعي قانون پرې ده، انګریزي قانون کې هم د هغې سزا دا ده چې که تا باندې ثابت شو نو ته به پکې پانسی کېږي. سخت قانون ده، او که د پانسۍ نه بچ شوې نو د عمر قید خو پکې اړو شک نشته. خو د هغې باوجود خلق قتلونه کوي که نه کوي، ځکه چې معاشره کې قتل ګڼل خل سپک او بد نه ګڼي. په پرتوګ ایستلې باندې انګریزي قانون کې جرم شته؟ قانون شته؟ هلک پلاني سړي پرتوګ وایسته او جومات ته راغی او جومات نه لاړه، په دې څه سزا شته؟ پولیس ورپسې راځي نیسي، خو معاشره کې دا کار سپک ګڼي چېرته چا کړی نه کوي. دلته الله تعالی دغسې قانون بیانوي. الله فرمایي دا شی سپک وګڼئ، چې زناکار سړی چې واده کوي نو په کار دا دی چې ټوله معاشره کې زناکار سړی خل سپک وګڼي، چې ولا خل ښځه نه ورکوي. یاره پلانې خان نواب مفتی شیخ بزرگ زوی له واده کوي او مزوی ولی څوک ښځه ورکوي؟ سړی چې خلک یې سپک وګڼي. زناکار سړي ته پکار ده چې حلاله پاکه ښځه میلاو، پاکه رشته میلاو نه شي. زناکاره ښځه بدکاره ښځه ځوانه شوه، بالکل به بغیرم خاپیری ده، لیټ دی، خو څوک یې نه کوي. مړه دا څوک کوي چې سپک وګڼلی شي په معاشره کې، نو بیا به خلک زنا نه کوي. دلته الله تعالی دغسې شان یو قانون ذکر کړی: الزانی زناکار سړی لا ینکحو په نکاح نه اخلي الا زانیتن مگر زناکار ښځه او مشرکتن یا مشرکه ښځه. د زناکار او د مشرک په منځ کې یو اتحاد ده،
مشرک چاته وای الله نه بغیر بل سړی هم نه. دا هم بزرگ دی، دا هم ډېر لوی دی، دا لوی مولا، دا بزدار اوچت عالم دی، دا مشرکی او زناکار ښځه یاره. دا ښه سړی دی، سړی ښکلی سړی، دا هم ښکلی لکه څنګه چې زناکار ښځه هر سړي ته څه شی ورته ووایو پښتو کې څه ویلی هم نشو. دغسې مشرک سړی هر بت ته رام رام، که هغه بت د ملا په شکل کې دی، که د کتاب په شکل کې دی، که د شیخ په شکل کې دی، که د مشرک سړی دنګه ونه وویني، دنګ غر وویني، غټه جنډه وویني، لوی دربار و، دا نه ګوري چې دننه پکې څوک خاخ تیخ دی، د غر کې پیژنې هم که نه پیژنې. لکه اوس د افغانستان سخی صاحب په باره کې یوه قصه مشهوره، لکه سخی صاحب چا لیدلی دی؟ دا څوک تاریخ نه معلومیږي چې شیعه دی. یاره دا تا گنج بخش کړو رو د علي اجویري دی، چا وی چې علي اجویري دی؟ جهاني دیدا او د تقي عثماني کتابونه وګوره، تاریخ لیکلی دی چې دا سره نه په ژوند نه په مرګ پاکستان ته نه دی. څوک په خخی خدای علي دلته په دې ګرم پیر بابا کې سړی خخ وو، او دا ښځې به راتلې ګرمې ګرمې ښځې او ګرم سړي به ولر راتلې، ځکه ګرم پیر وو نو تالې به یې اچولې وې، دلته به وروره جنډې لګولې وې. چې کله ورپسې دا ځای کې روډ جوړېدو لرې ک، نو چې کله ورپسې خپره راوسته پټ کې لاندې نه وو، دوو کې نه وو، درو کې نه وو، 27 فټ پورې سړی نه وو، سره څوک وو نه پکې. خو بیا هم زیارت ورک نه شو، چې کم نوسیو په دې باندې دنده کوله بل ځای کې زیارت جوړ کو، اوس هم ولہ ګرمې ښځې ورځي. نو د شرک او د زنا یو ساز دی. مشرک سړی هم هر چا ته رام رام، هر شی ته جی سی ته رام، هرې ونې ته ښکتا، هر دنګ بوټي او جنډې ته زړه کې یو عاجزي یو فقر. زناکار ښځه هم هر هډور سړی، هر مټور سړی، هر ښکلی سړی، سپین سړی، مالداره سړی، مشهور سړی، زناکار ښځه وایي چې بس یو دی وی یو سړی. نو ځکه الله یو ځای ذکر کړي، دا هغه خبرې دي چې معاشره کې ناپید شوي دي. دا قرآن خلق، قرآن خود او د سنو کتاب دی، زیاده تر اهل حدیثو د دې قرآن سره سخت ظلم کړی. په دې قرآن دې حدیث کې سوا د منځنه ډوبل څشته، بس داسې ودرېږه او داسې ودرېږه چې شل جلد فتاوا اهل حدیث سړی ولیکي، 18 جلدونه به صرف په مانځه لیکلي. کنی راشه زما مکتبې کې پرتی دي، وای ګور چې 15 جلد وي نو 4 جلد او په مانځه وي، بقایا یو جلد به بقایا ټول دین. نه ته سوچو که دا ظلم نه دی؟ یو مونځ څه شی دی په اسلام کې؟ دا خو د اسلام کورړمه حصه نه ده. مونځ خو دومره وړوکی عبادت دی په اسلام کې. و تا ته یهودو نسوارا وا هغه د پلار نیکه راسې میراث پاتې دی. اقبال یو ډېر ښه شعر ویلی دی، خو ماته یاد دی نه، زه ځکه اکثر چیړم نه. علامه اقبال نه به خلک وایي خو اقبال یو سړی د اقبال فلسفه چې ده دا سرکاري خلکو ملایانو ټوله پټه کړې ده. اقبال ډېر عجیبه سړی تیر شوی، هغه پهلوی خلکو ښکاره کړی دی چې کوم پهلونه یې د خلکو خپل شوقونه اوسي. یو سړی عاشق دی، د عاشقۍ والا څو اشعار یې راغستي. یو سړی بل دی، یو بل دی، یو بل. هغه وایي چې مسترک کو انہیں فکر ذکر سو بہگاہی میں. ما ته یاد نه دی، هسې ځان نه جوړوم، خو مفهوم در ته ادا کوم چې سبا بیا داسې نه وي چې دا من الکتغې والبتغې بیا لوپټۍ مچولي چې شعر یې غلط ویلی. داسې زه ځان نه وایم، خو مفهوم یې داسې. مسترک کو انہیں ذکر فکر سحرگاہی میں، پختہ رکھو انہیں نظام خانقاہی میں. وہی چی انگریز اخبل و چیلو تا وصیت کرے رہے، مسترک کو انہیں ذکر فکر سبہگاہی میں،
بس دا سحر دا ذکرو بگئی دا ذکرو دا سیمون دو دس پختہ رکھو انہیں نظام خانقاہی میں جماعت تے ورنہ نباز بار مرا پرے دے جدہ بار دنیا منگونی سو بازار دا انگریز عدالت دا انگریز پارلیمنٹ دا انگریز ایئرپورٹ دا انگریز تانہ دا انگریز تحصیل دا انگریز قلعہ دا انگریز عدالتون دا انگریز ادارے دا انگریز دا اسلام چیشے خانقاہ جماعت منس پمانس باندھی پمانس باندھی کت وائٹ ہاؤس وحلے شی خدا دے کن وہ وہا ستا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم خلق تا خود لے دا چی پمانس باندھی وطن نشی گٹے زکا بدر تے تو رہو اس دا ستا محمد مصطفی تالا دا درس پر خیو چی علاقے و نظام پتوری رازی پہ جماعت کے کپراتلو باندے رات لے نو احد تا و نو تا زما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطا تا ادا عبادتون خیستکڑلو نن دے عبادتون پر انخطی چوک دی صرف ملایا مقابلہ ما سر انگریز نکی ما تا دے خبر و جواب نہ انگریز را کئی نہ فرعون را کئی نہ حامان نہ شداد نہ نمرود ما تا پخپل کور کے دا سے چیلی ساتلی دی چیز کلد دے ذکر و فکر صبحگاہی نو دا نظام خانقاہی دا جماعت پا گوٹ کے صرف اللہ تعالیٰ پا زڑکی کی پٹ یاد اولو باندی چیز کلد کلام کوم ما تا دے زینے وچی لرا پورتشی او میک اپی کڑی او یا کارغوی رو را او یا چی کم دے ڈموی خود سب علاوی دغزے کیوی ہر سچے دے پا مسلمانانو کی دا قرآن دا دے خبرو کتاب نہ دے چی منچ کوا اور روجہ ساتا او حج کوا او بس نور چی کم دے سار نہ تر بیگا پر چی دے چاپ قانون چلے گی چلے گی نن ولی دا ٹول دنیا ٹکڑے ٹکڑے دا ولی مجاہد تا دشتگرد ویلے شی وجہ سا مجاہد بلا چا گناہ دا دا مجاہد گناہ صرف دا دا چگو تی جزو صرف منچ روجہ او حج پر زکاة باندے خدای نہ بولاؤں ز نظام غواڑم نو چکم سڑے نظام گواڑی آگا کافر دے آگا دشادگر دے آگا باغی دے آگا اور را ہر بلا دا آگی پسی ہر چھ جڑا ہوا آگا سر آگا گیدل جرم دے آگا سر کناستل جرم دے آگا سر تعلق جرم دے آگا پی جنگلی جرم دے صرف آگا خبر ادا کئی چھ نظام دی دا اسلام وی چھ شیوی طریقہ کار دار چھ اخپل دے من دے چھا دا طریقہ کار تائید نکو خو بہر حال دا نظام اسلام تعید بکو دا دا چا دا لاسا پا اسلام کی دا 500 فرقے چی زماد دے یو چو کسان چی آغا نظام غوڑی دا شدگر دی مانزو والا دا شدگر دنے پا کار دے کنا کسو دا اللہ والا وے خوچی مانزو باندی پابندی وے معلومی گی چی مونز دا اللہ عبادت کامل عبادت دے نا زکا امریکہ کی پہ پابندی نشتا و بہرحال دیر سپینی خبرے کزار چمر سپینی حکم زمان خپل کور کی من تدا سی کتری ساتلی دی چا غب اورو رو دوم را غپارو کی چی تو بے ہو باس دا اسلام دا قرآن دا انگریز ندے تبا کرے انگریز تا سڑے دے چا زمان کور تراشی و زمان پا کور کی بزمان دا نظام خلاف وی ونی ونی تبرگے دا خپل ایک ونی مجھے اپنوں نے لوٹا غیروں میں کیا دم تھا میری کشتی وہاں ڈوبی جہاں پانی کم تھا دا قرآن چا تباک اخپل خلقو محدثینو فقہاؤ بزرگانو علماؤ دا سچی کڑی دی قرآن سر دگو کڑی دی دا غلط فہمی دا چھتا انگریز تا گوتا اگدا کی یہودی تا گوتا اگدا خوز منگا سی اخبل شیپ بل چاوارڑا والی دا چھ کو دا منگا کو دا پینز پینز سوا جلد کتابونا پا یو آیت باندے ومن لم يحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون یو دا دی آیت دا پٹلین را غرزولو دا پارا چھ دینا حکم دا چا مراد دے پا دے با دی منگا سونو سا فیلی کلی انگریز ندیلی کلی فرعون ندی لکھی شداد ندی لکھی ابو جہل جسیب ندی لکھی
ابو جهل ډیر ښه سړی و د دې په اعتبار که ننوی خلکو به پیر نیولی وی که دننه به جهلانې لیدلی وی خلکو به هغه پیر نیولی وی نو دلته الله تعالی فرمایي چې دا تاسو ذهن دی نی جوړ کړی کم سړی چې زناکار دی هغه لا رشته مه ورکوی کمه ښځه چې زناکاره ده هغه رشته کې مه کوه الزانی زناکار سڑے لائن کے ہو پنکاہ ناخلی اللہ زانیتن مگر زناکار خزا او مشرکتن یا مشرک خزا خوخوی خوند ولور کئی جدا شیزو کم وزانیتو زناکار زنانا لائن کے ہوا نکاہ نکوی دے سرا اللہ زانن مگر زناکار سڑے او مشرکن یا مشرک سڑے زناکار ہے خزی تبا زناکار سڑے راضی اغی سر برشتہ کئی پکرڑونو بھائی کئی ٹول شرطونو بھائی منی بس دا مال راکے دا خطا سو اسم نکوئے بس دا مال راکے او ہم دارنگی زناکار سڑے دے اللہ فرمائی وحرم ذالکا حرام کڑے شوے دے دا کار علی المومنین اپ مومنانو باند وحرم ذالک کی بعض خلق ہوئی چہ دا زناکار خزی رشتہ عام سڑی تا حرام دا او دا زناکار سڑی رشتہ پاک خزی تا حرام دا بل طرف تا قرآن وئی وَأُحِلَّ لَكُم مَا وَرَاءَ ذَلِكَ فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ عام آیاتو ندی نو دی وجنه وحرم ذالک منگا راجی کو زنا تا وحرم ذالک حرام کڑے شوی دے دا کار دا زنا کارے دا زنا خوخوالے علی المومنین پا مومنان مومنانو کی دا زنا کارے گندگی اللہ حرام کڑے دا خو معاشری کی اللہ پا دا سے انداز بیان کڑے دے چی خلق اس پکا والذین یرمون المحصنات والذین هغه کسان یرمون المحصنات چې بدنامه لګوي په پاکو خزو پاکې خزې باندې تهمت لګی دا خزه داسې ده دا خو دلته ولاړه ده دا خو دلته بیداره ده پلانی سره مې ولیده پلانی ورسره راغې اسلام کې دا څیزونه منه دي دا ستاسو اسلام چې دی که نه دې کې خو هېڅ شی نه دی منه دې کې هېڅ یو مونځ قضا کول منه دي دیکھی چھے منہ دی دیکھی بھئیو مونز نہ پرے دی رفع دین چھے پرے دی بیام کا پیر امین بالجہر بنا پرے دی فاتحہ با پکے نہ پرے دی سہر بہودت صورت وائے پوشوے غسل مسل بکائی اتر با لگوے یا رجی جمعے پورت وی اتر سنت دی فرض نشتا ایمانیات جہاد قانون نظام نا ایچھے سنت دی جی او روجی کی روجا کجور مون در اوڑی موڑا خس کجور خور اوڑا کنا پا کجور یو روجا متول سنت دی خده دی لوٹی لوٹی که خیٹا ور بچیا روٹی خلاصا تال دین سر پا خجور گیاد دی خیر دی کبیا کجور نی کنا سی خوک شی شا تا بیا روٹی چی او خوری بیا ور پسی مال گاو چا دام سنت دی ای های تا پسی بیا یهود خان دینا دستا دین دی دی طرف کتاب را لگلے لے داسی با روٹے جوڑا کی داسی بے بے پا دی دروگو تو کیوں چی بے بے داسی کنے داسی ہی طریقی سا داسی خلوی تو بینے چی خلق ہوئی چی خلق ہوئی پا خیلاس بے خوری وہ سیڑی ہے پا گچا پخائے وہ خورا خو نظام دے اسلام را والے نرشا پا گچا پخائے وہ خورا خودے اوکا چی پا چامو چی خوری پا خیلیس خوی دو شرا چی وہ نخوری تا چاوی چی دا دین دے مسلمانان مست رکھو انہے نائزام خان قاہی میں دا پدے کے مست کا چی خیب خواب مخ کی کئی رست بکئی دا با دا سکی دا سی با ادرے گی او دا سی صف کے با دا سی ویچی رسول اللہ با اتا خسر تشد غشی پشان بے سمول ولی پریٹے کاؤ چا پریٹے کاؤ چا دا تسوے دا چکا والغواڑی تا وہ صف کی چی دمرا تنگ ادرائی خوشو خوزوی پاتی کی نلک دوبرا تنگ چی داتے و درائی دیکھ خوشو خوزو پاتی کی
بیا د ګرمۍ په موسم کې دا تا ته چا وي قرآن کې خدا نه دی راغلی او خبر واحد دی کمزوری روایات دی هر روایت کې یو دوه کسان ضعیف شته زه دا ډنګ کې چوټ وایم که څوک ما ملا نه ګڼي ځان دې ملا وګڼي د اسماء او رجال کتابونه دې وګوري ما ته د دنیا کې داسې حدیث وښی چې په هغې کې یو یا دوه روي مجروح نه وي یو دې وښی یو دا ته دې شوی کم راوی دی په دنیا کې چې په هغه کلام نه دی شوی ټولو نه لوی راوی د احنافو په نیز امام ابو حنیفه دی غټ کلام پې موجود دی ټولو نه لوی روي د اهل حدیثو په نیز بخاري دی لوی لوی کلام د خپلو استاذانو د امام زهلی کلام پې موجود دی ته ما ته داسې راوی وښایه چې هغه د ته کلام نه پاک وي خو لنډه خبره ده کوشش دا شوی دی چې قرآن نظام سره تعلق ونه لري قرآن قوانینو سره تعلق ونه لري قرآن بس د ذکر فکر عبادت پخی لاس روټۍ خوره او داسې به څملی او بیا به داسې څملی او پخي طرف او دا به سر به ځان ته لاندې کړي میتیازو ته چې ناست وي داسې به ناست وي مسلمان او یا کاله تا په دې باندې وغولوي اخیری دې بټ شي بیا چې بل بچی پیدا شي بیا هغه په دې غولوي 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 بیا هغه مړ شي نظام چا ته پاتې دی کفر ته نظام کفر ته پاتې دی نظام د کافرو په لاس کې دی نظام د انګریز په لاس کې دی نظام د امریکې په لاس کې دی نظام د چین په لاس کې دی نظام د مکې او د مدینې په لاس کې نشته ته صرف په مکې او په مدینې باندې ته صرف او صرف ګټه کوي بزنس پې کوي اول حرم و اوس حرمین شریفین دوه حرمونه شول الله او رسول دواړه برابر شول ځکه څوارلس سوه کاله تیر شو نو رسول ورسره برابر شو د ده وله ځان ته حرم شو د هغه وله ځان ته ځکه چې په دې خرچه ګټه کیږي نو که یوازې د مکې فضایل بیان شي د مدینې بیان نشي مدینې ته څوک لاړ نشي خو بیا خو ګټه سعودي ته کمه کیږي ورځې کمې راځي ګاډي کم خرچ کیږي هر مسلمان ته قبر پرست شو ته شخصیت پرست شو ته عبادت پرست شو ته ذکر پرست شو نظام لاړ استاد لاسا قوت د بل چا دی نظام د بل چا دی او ته لاندې چې څه کوې کوه خو زما په خوښه که کله مې ووي چې ماسپښین منزله به نه راځي ستا پلار نشي راتلی چې زه کله نظام ووایم چې جومات بند بیا به بند وي که د جمعې په مانځه ما پابندي ولګوله په کم جومات بیا به بند وي ولې نظام خو زما لاس کې دی الله اکبر نو الله فرمایي والذین یرمون المحصنات هغه کسان چې بدنامه لګوي په پاکو ښځو پسې خبرې کوي ګلۍ او کوڅې کې ناستې اوزګار دی کار خو شته نه قانون شته نه دا خرابه ده هغه خرابه ده دا کنجره ده هغه کنجره ده الله فرمایي ثم لم یاتوا بیا نشي راوړی بې اربعۃ شهدا څلور گواهان څلور گواهان نشي پیش کولی ما خو داسې ولیدل ما خو بربند ولیدل ما خو لاندې باندې ولیدل ما خو یوې کمرې نه راوتل چې ومې لیدل نو بس الله تعالی فرمایي فجلدوهم داسې د نه سړي ځای سړی وغربوی سمانین جلدتن اتیا دورې داسې د نه سړي بچي ته اتیا دورې ورکا چې خارخ در کې څه وچتاوي چې ما ولیدل تا کار څه دی څه خارخ ته در کې چې تاوي خو مسلمان پرده نشي ساتلی غلی کېدی نه شوي نو الله فرمایي چې څلور گواهان نشي راوړی فجلدوهم ثمانین جلدتن دا خړوس بچی اتیا دورې ووها بل کار وکا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام امت سره یو فخر ور سره دی چې دا شهداء الله دی فی الارض دا پس مکه د الله گواهان دی په ورځ د قیامت به دا د تمامو انبیاءو د پاره گواهی کوي دا امت نوح علیه السلام قوم برا پات شي مونږ ته چا دین نه دی رسولی د لوط علیه السلام قوم د شعیب علیه السلام قوم د ادریس علیه السلام قوم وغیره وغیره دا قوم به پاسي د مسلمانانو د رسول الله امت دا به ورته وایي چې دوی ته بالکل دین رسېدلی
دوی ته حق رسیدلی دی. تاسو څه لیدلی دی؟ موږ ته آسماني کتاب راغلی و، هغې کې راغلی دی چې هر قوم ته خپل پیغمبر راغلی دی او خپل نبی ورته چغې والی دی. دا شهدا الله وي. نو چې کم سړی په ښځو پسې خبرې کوي نو دا شهادت ته واخلی. ولا تقبلوا لهم، مه قبلوی داسې خړوسانو لرا شهادتن گواهی ابدا ټول عمر، دا به ټول عمر مردود شهادت وي. کم سړی چې پردی ښځې پسې خبرې کوي د دې سړي هیڅ شي کې گواهی نه قبلیږي. دی چې ووایي که نه چې توبه مې دي خدای هغه ځای کې غوا لاله کړې ده حلال غوښه ده، نو هم پې باور مه کوه، کېدای شي خرچ حلال کړې وي د ویلي وي چې دا غوا ده. ولا تقبلوا لهم شهادتا ابدا، داسې سړی به ټول عمر د پاره مردود شهادت وي. او اولئک هم الفاسقون، الله فرمایي همدغه کسان فاسقان. فاسق که لټوې نو په ګیرې یوازې مه لټوه، دقه لوی فاسق دی چې پردو ښځو پسې غږیږي. الا الذین تابوا، او که چېرې دته سزا میلاو نشوه او سزا نه مخکې دی توبه تائب شو. من بعد ذلک رست، یاد سزا نه رستو. الا الذین تابوا، مگر هغه کسان چې توبه یې وایسته. من بعد ذلک رستو د دینا و اصلحوا اصلاح وکړه، فإن الله غفور الرحیم، نو الله یقینا بخون کے مهربان دی. څه معنی؟ د فسق نه ووتو گواهی به یې نه قبلیږي. دا مقام دی د اسلام. اسې ته په ایمان وایه چې دا قانون په دنیا لاګو ہے. نن پاکستان کې دا قانون شته؟ ګوره یورپ مورپ کې شته چې په دې پوه وي هلته چې چا پسې پزول وغږیږي چې خوند له درکي هغو نه د جنت سې نه دی جوړ. ستا په دې ملک دا خبره نشته. او کچری سرکاری سړي پسې دې څه ووي وي چار سو بیسه کې راوله، خو که هغه تا پسې ټوله ورځ څه وایي که نه بیا وایي چې نه نه دا به بار زی اول به جبرائیل سره میلاویږي بیا وپه در تاوي. سړی ووایي چې مړه ځا ورکېږه بس بس. دا ډېر ازانی زناکار سڑے لا انکحو، پنکاخ ناخلی لا زانیتن، مگر زناکار خزا او مشرکتن یا مشرک خزا، اگر زناکار او مشرک خوخی. و زانیتو زناکار زنانا لا انکحو ها نکاح نکوی دی سر الا زانن، مگر زناکار سڑے او مشرکن یا مشرک سڑے. و حرم ذالکا، او حرام کڑے شوی دے داکار. علی المومنین، پا مومنانو باندے. والذین، وهغه کسان یرمون المحصنات، چې بدناموي بدنامی لګوي په پاکو ښځو. ثم لم یاتوا، بیا نشي راوړی بیا اربعت شهدا، څلور گواهان. فجلدوهم، نو ووهی دوی 80 جلد تک اتیا دورې. ولا تقبلوا لهم، او مه قبلوی دوی لرا شهادتن گواهی ابدا همیشه. اولئک، دغه کسان هم الفاسقون، هم دوی فاسقان دي. الا الذین، مگر هغه کسان تابو چې توبه وباسي. من بعد ذلک رستو د دینا، واصلحوا، او خپل ځان نیک کی. فإن الله غفور، یقینا الله بخون کې دی رحیم مهربان دی. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین. یا الله د حضرت جمع ایمان کامل نصیب کا، زمون ټولو گناهونه معاف کا. یا الله مسلمانان د نظام اسلام د پاره چمتو کا. یا الله مسلمانانو کې شعور پیدا کا. یا الله زمنګ دا کتاب عدالتونو ته پارلیمنتونو ته ورسوا. یا الله لکه څنګه انګریزانو چې خپل ځان هر ځای ته رسولی دی، خپل کتاب خپل دینی یو مقام ته رسولی دی، یا الله مسلمانانو له توفیق ورکا. یا الله خپل مسلمانان مولیان شیخان لوی واړه چې د قرآن دشمنان دی، ربه د قرآن دشمنی د ذهن نه وباسه. زمنگ ملک امن راولا و امن پا قرآن رضی اللہ، قانون دو قرآن و دو سنت راولا. اللهم ربنا آتنا.